عید پیشتر مردم تقاضا مردم بیشتر بود، خرید بیشتر میکردم و فعلا که هست تقاضا کمتره. مشکلات اقتصادی خب قطعا کمی بیش وجود داره. بالاخره خوب است بعض جنس هایی که قیمت های نامناسب تر خرید میکنم و بعض جنس هایی که قیمت های کمی بالاتر کمتر خرید میکنم. خرید میکنم نه به وعده زیاد. کلور ډیر ګران شوی ده، ځکه چې کشمش په دې خاطر ګران شوی دی چې فروش کړل، بارانونه سیلابونه ډیر راله خراب شول، دغه دغه سهم ډیر ګران شوی دی. او بل دا مالیه هم ډیر ګران کړی دی چې مالیه په ډیره باندې راځي. مسئلات ډېر دي پریشان ده، اکثر شانو اخري سيزم دي لږ لږ پاتې دي، په دا خطر هم ګرانې ده. دا کشمش دي لږ پاتې دي، سيزن اخره ده، چا لږ لږ کړي دي په دا خطر باندې ګران دي. او بل مسئلات کوم دکاندار یو دکاندار د بل دکاندار د رقابت څخه ارزان ورکوي، وزاره کوم دنیا ده د یو د بل د رقابت څخه شان ارزان ورکوي، هېڅکله ګران نه دي. خیلی کمک میشه به خاطر از اینکه هر کسی که حالا یک چیزی که میخره با یک قیمت مناسب بخره، معمولا یه چیزی که آدم نیاز داشته باشه میخره. اگر قیمتا گرون باشه مردم مجبور میشه صرف نظر کنه از خیلی چیزا که اصلا نخره، خرید نکنه. موږ کمال باندې مسلمان چې چاره د دې شهر کې وځه خلکو ته وګوري چې ډېر ستړي خلک موږ په دې ولایت کې شته، په دې ملک کې شته، او د داسې وچو میوجاتو وخت فعلا خپله په دې خلکو کې نشته چې د ښاروالۍ له خوا څخه یو نظر ورته ودرېږي چې ورته وشي، یا یې ورته ارزانه کړي، یا یې محصولات ورته ارزانه کړي، یا یې ګمرکات ورته ارزانه کړي. د باره به هم د ټولو مخکې ورته دغه یې خوشحالي هم به د امر داسې پرمختګ وکړي چې باید به امر راځي د امو قیمت ها را کمی ارزانتر شوه. امو مردم بسیار علاق شده است، مردم بسیار ضعیف شده است، یک کمی راحتی باشه خوب است. د شش کال پرتله د پروش کال پرتله شش کال میوې ډېرې ګرانه دي. د مسؤلینو څخه هم دا هیله ده چې دغه پر موږ باندې یو څه ارزاني جوړ کړي. یو خوانه بېکاري ډېره ده، بل خوانه دغه هر شی چې دی د اوو په بیه باندې دی اخیستل کېږي. نه نو ښاروالۍ والا سره هم دا خواهش کوو چې په دې کې زموږ سره پوره همکاري کوو، او د دوکاندارانو سره هم دا خواهش کوو چې ورور دشي موږ چې موږ اختر شو تاسو اوس پر موږ باندې داسې ګراني جوړه کړې له هغه داسې خلک شته چې ماښام په ډوډۍ باندې اوس کار نه کوي. نو هغه خو دی خلک د فقر او غربت سره مخ دي، داسې د پخوا په رقم کارونه ونهسته دی چې یو څه موږ کمشته د کارونه ارزه د میوه ارزانه چې دا به زموږ لپاره ډېره شي. ضمن اینکه از قیمت ها و همچنان نرخنامه ها نظارت صورت میگیره، از کیفیت و همچنان حفظ الصحه و بهداشت محیط و همچنان از دوکان ها و محیط شهری نیز با گونه جدی نظارت میکنن. کسانی که از نرخنامه هایی که تبزی شده در سطح شهر از طرف تنظیم مالکت های ریاست شهر والی هرات تخلف بورزن، از طرف تیم های تخنیکی با آنها برخورد جدی و قانونی صورت خواهد گرفت. چې دفتر پر اتاک سره د خلکو وستون ډېرېږي، خوراکي توکو مصرف ډېرېږي، نو په همدې اساس باندې په ټولو ښارونو کې البته د هېواد په بېلابېلو برخو کې نرخونه جګېږي. لکه څنګه چې ښاروالۍګانې په دې برخه کې مسؤلیت لري چې دا باید کنټرول کړي،
ډیر هدا پر موږ په دې برخه کې ګام سره کړی دی خپل موضوع ته منمو وسایط واستولی دي تر څو هغوی ته سپارښتنه وکړي په لوړ قیمت باندې څوک ورنه کړي تر څو د غریبانو او هغه کسان چې نادار دي هغوی هم وسله ورسیږي د احتکار کوونکو سره د اسلامي اصولو مطابق دریز معلوم دی څوک چې احتکار کوي هغه به د اسلامي اصولو مطابق جرمه کیږي او البته دکانې وربندېږي او موږ په دې وخت کې پلټنې کوو که چېرې د داسې سره مخامخ شو انشاءالله موږ به د خلکو به راګیروو او د قانون او اصولو ته بسپارو پژواک خبري آژانس د پیښو رښتینې هنداره